عنوان د دې شعر دی د جهاني په ویاړ. تا په خپل راتلو کړه زموږ په برخه خوشحالي، دا نن شپه جوړه شوې ستا په نوم دی جهاني. تا په خپل ګډون سره راوبخښي وموږ ته ټول جهان، د ځان سره چې راوړې د ادب د مرحلو همیاني، دا نن شپه جوړه شوې ستا په نوم دی جهاني. د ځان سره چې راوړل زموږ د انتظار توفه، د شعر د ادب دنیا په ستا نوم یادوي، دا نن شپه جوړه شوې ستا په نوم دی جهاني. په خوب کښې اوبه ویني د دریاب په منځ کې تږي، د شعر د ادب د تندو تږه ستا، د شعر د ادب د تږو تنده ستا شعرونه ماتوي. تا د شعر د ادب په اسمانونو کې ځای نیولی، چې څوک چې ادب نشي کولی تا په مځکه لټوي، دا نن شپه جوړه شوې ستا په نوم دی جهاني. د سپوږمۍ ښکلا ده پټه د وریځو په څپو کښې، د سپوږمۍ ښکلا ده پټه د وریځو په څپو کښې، ستا شعرونه د سپوږمۍ د مخ پلو پورته کوي. د لمر په څېر د لاندې دي شعرونه یو تر بل دي، په رښتیا چې ستا شعرونه ټولې شپې رڼا کوي. باخبرو تا منلي چې بېساري دي شعرونه دي، بېخبره انسانان مرګ په دوو ګوتو پټوي. لکه یې چې د شمسي نظام ځلان ستوري پر مځکه، ستا د شعر د ادب مقام دی وړ د درناوي، دا نن شپه جوړه شوې ستا په نوم دی جهاني. ته چې وړ یې د ستاینې زما لخوا دا ستاینلیک دی، فاروق موندل یې د تل په رښتیا کې کامراني، دا نن شپه جوړه شوې ستا په نوم دی جهاني. دوام شعر چې دی وایم البته عنوان یې دی پښتو. ویاړم په دې چې مې پښتو ژبه ده، خوږه پښتو مې د اصیلو پرګنو ژبه ده. څوک چې پښتو وایي هغه لره پښتون وایي، خوږه تر شاتو د پتمونو توریالو ژبه ده. بې پښتو یې موږ کړې خدایه هېڅ پښتون، هم یې پوه کړې د پښتو په سر قانون. موږ بې پښتو کله پښتون لره پښتون وایو، دا د ښېګڼو پر مهال د قبیلو ژبه ده. پښتانه وایي وتورې او مېړانې ته پښتو، که چیرې مو لوستلی وي تاریخ د شنو زمرو. پښتانه د رنګ په کار کښې سره یو دي، د ټولو خلکو خوښه دا د ننګیالو ژبه ده. د پښتو پر نوم وفا دي، پښتانه دي وفاداره، پر واده چې وفا نه کړي د هغو څخه دي بېزاره. ښه اخلاق د پښتنو د قدر وړ دي شاه زلمیانو، چې پر واده باندې وفا کړي د وادو ژبه ده. د پښتو بل پر دنیا نشته تر پښتون قوم باناموسه، راوتلې دا خبر ده نړیوالو د قاموسه. خود به ویاړم چې پښتون یم، پښتو وایم، زما پښتو د باناموسو پښتنو ژبه. کلک خور د نیکه او د بابا باید هیر نه کړي، د ژوند ښه وخت په عبث کارو تېر نه کړي. په لیکلو او لوستلو یې خدمت لره تیار شه، دا د ویاړونو کارنامو او حماسو ژبه ده. په پښتو او پښتنو کښې دا نفاق چا را پیدا کړي، د نفاق ډولونه ډېر وایي یو یې دا کړي. د پښتون قام ګډه ژبه پردي نشي قبلولی، د پښتون قام ګډه ژبه پردي نشي قبلولی. ښکلې پښتو مې د دښمن د ماتېدو ژبه ده. د وطن سره مینه پښتانه سرلوړی بولي، په جنګ د ازادۍ کښې پروا نه لري رسمي. د وطن تر ازادۍ ځان جاروي په خوښه، دا د باتورو او غازیانو د کیسو ژبه ده. پښتانه د
د ازادي دشمنان د ازادي او د ناموس دشمنان یې ورټل په مقابل کې د دشمن یې کړه پښتو ترسره دا د شهیدې میوندي ملالۍ د ارمانونو ژبه ده پښتانه د لر و بر چې سره یو شي په پښتو خپل ترمنځ ناخوالې حل کړي په جرګو د دشمن بې لاسې تبر ته ولاسې پیدا نه شي چې فیصلې مو په جرګو دي د جرګو ژبه ده په مورنۍ ژبه پښتو باندې باید وویاړو چې په خدمت کښې ستړي نه شولو باید وژاړو دا مو وعده ده چې د دې ژبې خدمت وکړو فاروق وایي دا د مور د خېښې او زانګو ژبه